يلقى خبرك انا زدت لهم ميار امريكيتا قلت كده افريقيا جنجل تبكي ولا لم كنا جنجا ولا لم يار جنجل كي وصول يار يا ما يتماتر ودا غطي غطي واني هذا تشيك اب تي بايدل في كنا وتخلق لك ولي ويار تالي او خبر يا رام زولالو ما با مار باندې یاره چې دې دم لګې دم چې مو قتل کنا خامارو یار ترې سوا پټ وکد مار یار انا پوهه ان ته وګورې دوه دروغ مو ترې سوا پټ او مار او کنا په مې دې باندې دم چې قسم ته دې نه دا دوه نیم شو خو با خامخا یار هاو پر دوه خو زمون نه موټر وینې نه قرات انا کدا دا یو نیم شل خو خامه خو دومره وګد ما وای انت وګوره جړې دې دې دروغ نه قداري کین دا درویق دی دا درویق دا په قران کې درویق په فنای یا ته مو درویق خو زما څونه خل سل ګل خو خامه خو دې جوړې ته وګوره دروغ نه دې کم وای ها څه دورې بیا پیدا شم یره دا دا په 50 ګل خو خامه خو 50 ګل او ما تاسو دې درې دې مره دا لسکه چې خو بخام خو نه مینه مینه هم زړی ها خو دا وګور یم مې دې مې ولا د څه چا پېم نه مې لري د کوس نه دا پنځه ګز خو بخام خو نه پاره دا وګور چې قشم په خو دې ک نورې کم کم دې سو پټ مارو ټو ټي ټو ټي دې پورا باندې ما دا پېمان ک نور کم می ګم کله دا ساری مریم غره خپختو وی باز په اردو وی دغه دا بچونه د خپل مور ته په اردو کې आवाज کوي ما کومور کنه ما دا وته قربان زه د میخ دا بچونه د خپل مور ته نږدې شي می اموري می اموري تاسو شپ کنه دا وته دای ما مالاپه هغه ته زوی په دې خرچ دی یوې بجې پورې کارو کې دی مالک ته پښا ګوري پاو با یو شوا